خوراکي دا پیژنې دا شان راغلی بابو درتلی شو بابوس دا پیژنې شپږ کاله پس تا چته کنه د ضرور دی کنه دا زما ورته چرته یو دا د کراچۍ نه کور راوستل دی په کراچۍ کې خوراکۍ د ایډي سنټر کې او هغې دلته کې راوسته او بیا پېښور ایډي سنټر ته حواله شو او خو دې پېژنده که نه څو کاله مخکې دی هغو غیب شوي دا چې کله بېنظیره وفات شوی په هغه ورځ د کور نه خوراکۍ دا راته ووایه چې یادېده دې بلکل یاد دی راته او نوم یې څو شانه شانه د خپل نوم هم شان لیکلو او د ده په لاس باندې سټیشن کورونه لیکلي شو نو دا په دې وجې دلته کې راورسېد دا نوم ولې پې تاسو لیکلو بلکل یو بل ورور مې هم د هغه په لاس هم خبرې ورسره وکړه دا جیرې دی هلو ابو شان راغی کور ته شان کور ته راغی ایدي والے د کراچۍ نه راوست اوس په دلته کې دی دا راته ووایه خوراکۍ دا موبایل د ځان سره کېږي دا راته ووایه خوراکۍ دا لیکل کولم تاسو کړي دا مې په پلار کړو یو زما مشر ورور ټولې مشرې امان دي زه ډېر ځاته وړم هغه هم ورک شوی دی هغه لا تر اوسه پورې نه دی اوس دومره ورکوټی دی هغه هم ورک شوی هم ګونګا دی دا دی دې چې روک شوي نو تقریبا د ده عمر څومره عمر به یې څومره دې زما نه 2 کاله مشر دی عزتمندو تاسو یې تصویر کې کتی شئ د شان دا بالکل ماشوم شپږ کاله پس چې دغه بچی خپل انګړ ته راځي نو ولې پې خور هم سوچ کوي چې خدایه پاکه دا هغه دی او که نه مور ته هم ګوري چې دا هغه دی او که نه او لږ ساعت پسې بیا خپل ځان ته رانږدې کوي عزتمندو تاسې به څومره خویندې میندې دغه شان خپل وروڼو پسې خپل رکو غوښو پسې به څومره کړېږي ښه دا راته ووایه خوراکۍ پلار خو پسې ډېر کړېدلو مشرې هم رک شو اوس کشرې هم رک شو صرف دا یو پکې پیدا شو دا یو پیدا شو زما 5 وروڼه دي 4 ګونګیان دي او یو سم دي ټول کشرې دي او بس سره راشي کېدی شي دا راته وایي پلار دو پسې کړېدلي ډېر زیاته پسې کړېدلي او په اخبار کې اشتهار هم ورکړی وه څنګه راباندې لګي خوراکۍ زما خو یقین هم نه راځي چې زما بلکل خپل کور ته راغی ما ډېر زیات درونه خواهش خو زما ورور او چې دا مونې زما سم یقین نه راځي چې را خپل کور ته راغی دا راته ووایه چې ستاسو خپله مور په حق رسېده بلکل نه رسېدله د دې وجې ورسېده چې به دې غم کو چې دا روغ شو چې دوی به روټۍ خوړي چېرته که نه چا به ورته ورکړي که نه چې کوم ځای کې به کوم ځای کې نه زما مشر ورور چې روغ شو نو یو پرې خو راپیدا شو واپس بیا روغ شو نو هغې چې دوی واپس روغ شو نو بس هغه بیا ډېر زیات هغې ته ډېر تکلیف ولګېده او به ټوله شپه ویښه وده کېده به نه دې وجې چې هغه به چې زما بچي بهر دي زه به څنګه دغه کړم او دې ته بهر کړو پېغورونه موږ له راکوله چې دا ستاسو خیال نه کوي دې ګونګیان دي تاسو ته سپک ګورئ هغه به وایي چې بچو ته څوک سپک کتي شي چې موږ ورته وګورو خفګانه په حقو رسېده بلکل په حقو رسېده مودو شیشه مړه شوې ده ګولې هغې خو به یو 8 یا 9 میاشتې کېږي چې مانی لاړه بلکل هغې وایي چې زه وفات شم نو زما بچي به زما قبر له راځي په ژوندون مې ونه لیدله یاره ډېر بدنصیب کور د سټیشن دا واحد کور که نه دومره بدنصیبه کور ما خو چې تاړو لیدلی نه دی دومره بدنصیب کور ماړو چېرته لیدلی نه چې په دغه ارمان باندې دغه مور لاړه چې ارماله په ژوند عزتمندو دا وخت د شان والد صاحب راغی عزتمندو د شان والد صاحب راغی لالا تاسو له مبارکي در کومه جي ډېره وخت یې وبخه ستاسو مبارک شي چې په ما هم دونه غټ زیری وکړ لالا شپږ کاله پس راغی بچې پېژنې السلام علیکم مونږ مړه شوه خفګانه مړه شوې
اوس په قبر ته بوځئ او ستاسو دوه بچي نور هم روږ دي او څه وجه لاله ولې روکېږي es pensable, amigo. Es pensable, amigo. څونه ځایونه ولې ورپسې لټ کړي څه منډې انت تقول بطها لس ځله به هلته ماله راغلي دا اوس ما وکته هلته به راته مونږ به روزنامچې رپورټونو او اخبارونو کې دغه منډې ترلې ورسره به مونږ والي دا اوس چې راغې په ور راننوته ما له پته نه وه چې دا د زوی دی اوس چې په ور راننوته ما وکته د په در دومره تلې راغلي ډېر زیات بس دې ما پېژنې هسې موت وي راشه که نه خورې راشه هله دا خوراکۍ ورته ډېره زیاته لکه لیونو تاویږي وي زما نور وروڼه نه وي بس وي زما دا ملګري مې وي دا ملګري دي ما زما ملګري دې راغي مبارک ته شه ښه اوس یې ډېر زیات خیال ساته ښه بالکل مورکۍ د ده په غم کې لاړه څه به یې وي شان نشته ته د هر اختر جامې تیارې پرتې دي د هر اختر جامې تیارې ته جړل لا نیمګړې نیمه خوا او بچي دې مبارک خدای دې وبخښه